Assalamualaikum dear friends. Dear friends, badi video ko amanga nand Pinterest account discuss ko chita suba sanga the Pinterest account jodawai Pinterest pani batasu marketing sang kawai khpal yo product ta khpal yo page ta ya khpal Facebook profile ta ya khpal yo application ta different marketing ta super Pinterest pani kawala shay chikam ta SMM wayo pa social media marketing ki da zan yo tool le Pinterest aw da dina tasu earning home kawala shay first of all mamanga discuss को यार द Pinterest अकाउंट संग जुड़ेगी नुजूद वीडियो तरफ था फर्स्ट ऑफ ऑल बदलता सर्च कई Pinterest चिता सु दलता ओली कई दलता बता सु साइन अप जोड़ कई अदीन की ता साइन अप जोड़ कई मासा ऑलरेडी और लिंक ते जो बदीवानी क्लिक कम चीज मात्र डायरेक्ट दलता राशि द लिंक पे जब डिस्क्रिप्शन बॉक्स के तासुता और कम नो दलता तासु द Pinterest अकाउंट जोड़ा वाला शय पदी की हाँ दोस्तों दलता तासु तरह नो फर्स्ट ऑफ ऑल बता सु क्लिक कई पे साइन अप वानी sign up چې کله تاسو کلیک کړئ نو دلته بس تاسو نه غواړي د تاسو کنټینیو وذ فیسبوک هم کولای شئ کنټینیو وذ ګوګل هم کولای شئ که تاسو صرف فرض کړئ خپل فیسبوک لګینی نو تاسو پاغي باندې هم Pinterest اکاونټ جوړولای شئ او که تاسو صرف فرض کړئ جیمیل آی ډی نو تاسو پاغي باندې هم کریټ کولای شئ نو دلته چې کوم نه دلته تاسو فرست اف آل دلته تاسو جیمیل اور واچوي زم فرض کړئ باندې باندې جوړوم gmail.com دیر بعد بتاسو پاسورڈ کریٹ کئی پاسورڈ سے کریٹ کوم داندی پاسورڈ دارکے با کلک کئی دلتا سے پاسورڈ کریٹ کوم او دلتا ورسر خپل ایج فور ایگزامپل منشن کئی بیا بتاسو پا کنٹینیو بانی کلک کئی تاسو کتلی شي دوستانو دا مختلف خلق دی هغه مختلف بورڈز جوړ کړل مختلف پینز کریٹ کړل فار ایگزامپل زبدی باندې کلک کوم په دې پین انګلیش میں تعریفی करे नो बस दे सड़ी दायो पिन जोड़ कर ले दे दिलता दा 40 इंग्लिश सेंटेंस से दे जोड़ कर ले दिलता डिस्क्रिप्शन वगैरह हर सोता चोली दर दी सड़ी प्रोफाइल ले हम द क्वेश्चन फिन्स तासु क्रिएट कोले शي د خپل प्रोडक्ट لپاره خپل پیج لا خپل فیسبوک پروفایل لا یا خپل نوٹ سیزون لا تاسو هم کریټ کوله شي تاسو براشي دلته بدی باندې کلیک وکړئ چې کله دلته تاسو کلیک وکړئ دلته بس تاسو د اکاونټ پورا دغه راشي نو دلته تاسو ایډیټ پروفایل باندې کلیک کړئ کله دلته تاسو کې دغه نو تاسو خپل فار ایگزامپل اباوت کې خپل هیستوري چې کوم د خپل بایو ډیټا ورچول شي دلته خپل پورا سیټینګ نه دیږي نه تاسو کولای شئ بیا به تاسو په سیو کړئ پرسنل انفارمیشن تاسو فل سیټینګ کولای شئ دا سره اکاونټ مینجمنت چې کوم دی په هغه کې تاسو ته چې اکاونټ مینجمنت کې سره ریکوایرمنت هغه تاسو د دې ځای نه پورا سیټ کولای شئ پرایویسی اینڈ ډیټا نوټیفیکیشن ایوریثینګ تاسو د دې ځای نه سیټ کولای شئ دلته تاسو میسج سیکشن دی دلته تاسو د انباکس کې میسج خی دلته نوټیفیکیشن تاسو ته خی د Pinterest چې کوم نوټیفیکیشن تاسو ته راځي هغه تاسو ته خی او دا هوم دی په هوم باندې چې کله تاسو کلیک کړئ نو هغه دلته تاسو ته خپل هوم چې کوم تاسو ډیشبورډ دی هغه راځي خو په دې باندې زه کلیک کوم دوستانو اوس دلته مونږ راځو دلته کریټډ باندې کلیک کوو په کریټډ کلیک کوو نو کریټډ پینز نو به دې پلس په کلیک کوو چې په پلس کلیک کوو دلته به څه شی شو دلته به راشو په کریټ پین به کلیک کوو په کریټ پین باندې زما کلیک کوو نو دوستانو دلته اوس موږ ته ټوټل یو پین موږ کریټ کوو په هغې کې موږ یو فار ایگزامپل یو اپلیکیشن دی هغې ته زه مارکیټینګ کوم چې هغې ته زه مارکیټینګ کوم دلته به زه راشم دلته به زه ولیکم دلته به ټایټل ورکړو هیډن ډیوایس ډیټیکټر او دلته چې کوم دی نو دلته به ورته په لږ غوندې کې ډسکرپشن ورکړئ this app detect all hidden camera ها اوس دې خوا چې کوم دی دې خوا دلته به تاسو فل ډسکرپشن واچوئ فل ډسکرپشن به تاسو به دې ځای نه سلیکټ کړئ ها د دا اپ ته د دې ډسکرپشن رالم فار ایگزامپل دونه ډسکرپشن ته ما کافي کو او دلته زه رالم دې ځای کې دا ما پیسټ کو دلته دا ما فیس کو وس په بدی کې منګه لینک پټ کو خو دوستانو دلته یو خبر یاد ساتئ چې دلته شارټ لینک نه چلیږي چې کم تاسو په Pinterest باندې کم مارکیټینګ کوئ نو دلته شارټ لینک نه چلیږي دلته تاسو فل URL پټ کوئ که پرس که تاسو په بیلټ لیکي یو شارټ لینک جوړ کړئ نو هغه بیا دلته نه ډیټیکټ کیږي او هغه یوزر تاسو ته نشي رارسېدی په هغې په ذریعه باندې نو زه بیرته راشم او د دې دا URL به کاپي کړم چې دا زه کاپي کړم او دلته به بیا دا URL پیسټ کړم ها دلته به ورسره موږ یو امیج ولګو فار ایگزامپل دلته زه راشم هیډن کیمرا کې زه یو پکچر رالم دا پکچر ما راواغېستو دا پکچر ما ولګو دلته
دلته اوس زما سره بورډز نه دي کریټ، که دلته ما ډفرنٹ بورډز کریټ کړل نو زه بیا په هغې کې دلته سیف کولی شم، خو زه به دلته داسې سیف کړم چې سیف شي نو دا پوسټ چې دی دا ستاسو سره الریډي وشو. خو دلته تاسو ما تاسو ته مخکې ویل چې دلته تاسو سره بورډز نه دي کریټ، نو دلته به ته یو بورډ کریټ کړې مخکې. دلته فار ایگزامپل زه انډرایډ ایپس باندې ما یو بورډ کریټ کو، دا بورډ ما کریټ کو. اوس په دې بورډ کې به زه دا سیف کړم، چې دا ما سیف کو دلته، نو دلته بیا ما ته اپشن هم راځي چې یار د تاسو چاته فارورډ کولی شئ یا نور بورډز کې تاسو سیو کولی شئ، ډفرنٹ بورډز تاسو دلته جوړولی شئ، بیا په هغې کې تاسو ډفرنٹ پینس کریټ کولی شئ. دا خو ما عام سیمپل تاسو ته یو د انډرایډ اپلیکیشن دپاره وکړو، تاسو د مارکیټینګ په دې باندې د هر سیز دپاره کولی شئ. هیڅ مسله به تاسو ته نه راځي، تاسو د فیسبوک دپاره کولی شئ، تاسو د خپل پروفایل بلډ کول دپاره کولی شئ، تاسو ډفرنٹ سیزونه چې کوم دي هغه په پینټرسټ باندې کولی شئ او د دې نه تاسو ارنینګ هم کولی شئ. مخکې به بیا زه وروسته تاسو سره نور ډسکس کوم چې یار د پینټرسټ نه ارنینګ څنګه کېږي، د پینټرسټ نه تاسو آنلاین روپۍ څنګه ګټلی شئ، د پینټرسټ ایډ تاسو څنګه جنریټ کولی شئ، دا هر څه به زه تاسو سره ډسکس کوم. فلحال ما تاسو ته یو شارټ سمري درکړه په پینټرسټ اکاونټ باندې، په هغې باندې د پوسټینګ او په هغې باندې مخکې د کار کولو. دوستانو څنګه ولګېده تاسو ته ویډیو؟ که پرس که تاسو ته ښه لګېدلي نو پلیز زما چینل سبسکرایب کړئ، مخکې خپل روډ سپورټ کړئ. تھینک یو سو مچ فار واچینګ. الله حافظ.